نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد آتينا موسى 9 آيات بينات فاسأل بني إسرائيل إذ جاءهم فقال له فرعون إني لأظنك يا موسى مسحورا صدق الله العظيم. سورة بني إسرائيل انزل لسم پارا یوسل یو نمبر آیت ومقر رکو کی دا نبی علیہ السلام دا رسالت اس بات بیان کو پدے رکو کہ ہم دا نبی علیہ السلام دا رسالت دلائل ذکر کی سورت پشورو کی دا بنی اسرائیل و فسادنا بیان شیو دا سورت باقرہ کہ ہم دا بنی اسرائیل و فسادات بیانی موسیٰ علیہ السلام چکل اللہ رب العالمین فرعونیانو تا اولےگو بنی اسرائیلو تے اولےگو فرعونیانو بغاوتو کو بنی اسرائیلو کے کلا تابداری او کلا نافرمانی داغی عادت مخی تفصیلا بیان شوی. موسیٰ علیہ السلام تا اللہ پاک نہ معجزات ورکل یو حمسا یو ید بیزا یو قحط سالی بل توفان بل ملخان سپگے چندخان وینی او وبا دانہ معجزات اللہ پاک موسیٰ علیہ السلام تورکر چدا قوم بددین عبرت حاصل کی ایمان برو لیکن کرچ دی فرعونیان تدا معجزات کارچل بیوی دا خود موسیٰ علیہ السلام نعوذ باللہ ناپوہیدہ نعوذ باللہ موسیٰ علیہ السلام پا دوکہ کے پروت تفسیر ساوی ہوئی چھ دی فرعونیان خیال دو چھ موسیٰ علیہ السلام پا چا باندے جادو کڑی دی آغا جادو پا دا الٹا شوی دی مدد دماغ کار نکو دا موسیٰ علیہ السلام دا معجزات و بارک کی داوی چھ موسیٰ علیہ السلام سمنگستا بارک کی خیال دار چھ نعوذ باللہ تلیوانی ذکر دا خبری موسیٰ علیہ السلام فرعون تووی چھ گور فرعون تو پخپل باندے خفی دا کمی معجزی چھ اللہ پاک نازلی حقیقت کی تا تم پتر جداد اللہ پاک دا طرف ندلائل و تا ایمان نروڑی دا ذکر چستا دا حلاکت وخنز دیر آگلے تا حلاک دو والے ذکر ایمان نروڑی دی فرعون ارادو کہ چھ موسیٰ علیہ السلام دا دی خپل کلی او علاقے مصر نعوباس اللہ جل شاہ موسیٰ علیہ السلام تا حکم اکو چھ بنی اسرائیل زان سرکا پا بحر قلزم باندے پوریوزا بحر قلزم باندے ہم سارا واچو لدول اسلار جوڑ شیدی تا نجات ملو شو پوری وطل فرعون سرد اقبل طول لشکر اللہ پاک پا بحر قلزم کے حلاک یہ نبات اللہ پاک دی بنی اسرائیل طوی چتاسو پا دیزمکہ باندے وقت دے روئی اللہ جل شانہو دا نعمتن شکریہ ادا کی او بیاد قرآن کریم صداقت اللہ پاک ذکر کی جی پیغمبر علیہ السلام دا قرآن مقتاد پار نازل کردی دا پار آدی چی تو پدی باندے نیکانو تا دا جنت بشارت ورکی او گناہگارو تا دا عذاب نجر بیان کی دا استاذ مداری دا او تا تا منگ لگ لگ پا درویش کالا کی نازل کردی دا پارا دی چی دا مقیم مناسبت سر دی خلق تا لگ لگ نازلی گی و دی ایمان روڑی دا دی دا فیدی دا پارا منگا لگ لگ نازل کری بیا نبی علیہ السلام تا اللہ رب العالمین خپل پریزہ بیانی بھی تو ایمان روڑی او کن روڑی ماغاڑ اخلاص کم کسان چی پتاس یہودیانو کی بن اسرائیلو کی اہل علم دی اہل کتاب دی اغیب دیبان پیگی چکرد اللہ رب العالمین آیاتون اولسترشی اغب منی ایمان بکی روڑی تو ببو باسی اغا اہل کتاب لک عبداللہ بن سلام رضی اللہ عنہ چکل قرآن کریم نازلے دو دا ایمان روڑ توبے او اصطلاح او دا نبی علیہ السلام پلاس باند مسلمان
اول نه د يهوديانو غټ عالم او یا الله رب العالمین ایمان نصیب کو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم صحابي وګرځي د مسلمان شاندار قران نازلېږي دی الله پاک ته پسندوي او د الله پاک تابعداري وکړي یا نبی کریم صلی الله علیه وسلم بد الله رب العالمین صفاتونو من ذکر کو کلم رحمان ذکر کو کلم رحیم ذکر کو نو مشرکان به دا پیغمبر په خپل د شرک کار کوي او مونږ ته وایي چې شرک مکو د خوب د خدایان یو خدای رحمان دی بل خدای رحیم دی دا نور نمونه اخلي الله رب العالمین آیت نازل چې دا خو زما خسته نمونه دي زه یو نمونه می صفتی ډیر زیات دا دې چې رحمان یا رحیم وای دا زمان نمونه دي خدای یو دې صفاتونه ډیر تاسو تم دا حکم دي چې په کوم نوم باندې تاسو مارا بلې ایمان وروړي دا ټول نمونه زمان لکه نبی کریم صلی الله علیه وسلم حدیث مبارک راځي حدیث ترمذی دی نبی کریم صلی الله علیه وسلم د الله پاک یو کم سل نمونه ذکر کړي چې دا د الله پاک صفات نمونه دي د قران کریم په شروع کې لیکل شوی هو الله الذي لا اله الا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ د قران مجید په شروع کې دی بعضی کتاب بعضی نسخو کې موجود وي دا نبی علیہ السلام فرمایي دا ټول د الله نمونه دي نو دانا چې نبی علیہ السلام رحمان ویني دا بیل خدای دی او رحیم یو ویني دا بیل خدای دی نا الله پاک یو دی دا ټول د الله نمونه دي نو په نمونه سره خدایان ډیریږي نا رب العالمین یو ذات او بیا الله پاک نبی علیہ السلام ته فرمایي په مانځ کې قرائت ډېر په تیز باندې مکوا او ډېر په پټ باندې هم مکوا بلکې درمیانه قرائت کوا او بیا د سورۃ اخره کې الله رب العالمین عقیده د توحید مبارک حکم فرمایي او ورسره رد شرک دی توج الله پاک یو ذات دی نہ وجود ته محتاج دی نہ بیان ته محتاج دی نہ شریک ته محتاج دی اس قسم چاته محتاج ندی تاسو دغه یو الله پاک بندګیو کوي او په هغه باندې ایمان وروړي نو فرمایي ولقد آتینا فتاقی سر من ورکڑو موسیٰ علیہ السلام تا 9 آیات انہا معجزی بینات واضحہ فاسأل پیغمبر علیہ السلام تتپوسکا بنی اسرائیل دا بنی اسرائیل اذ جاءو کل جراغی کی تدا معجزی فقال له فرعون عبید موسیٰ علیہ السلام تا فرعون انی لازنک یا موسیٰ مسحورا یقین انزقیال کم پتا بند چے موسیٰ علیہ السلام مسحورا چے تی دوکا کی یا تی مغلوب ستا پاکل بان ستا عقل کار نکی قال ہوئی موسیٰ علیہ السلام لقد علمتا فتاقی سر تخفین ما انزل هؤلائی ندی نازل کړي دا معجزې الا رب السماوات والارض مگر رب د اسمانونو او د ځمکو بصائر د پاره د عبرت واني لاظنك يا فرعون مثبورا او یقینا ځ خیال کوم پتا باندې چې فرعون ته هلاکیدونکي فاراد پس فرعون اراده وکړ یستفزهم من الارض چې وباسي د موسی علیہ السلام او د ملګرو لرا د مصرنا فاغرقنا پس من دا فرعون غرق کو ومن معه سجد سر ملګرو جميعا ټول په بحر قلزم کې وقلنا من دي بني اسرائيل تا من بعد پس هلاکت د فرعون او د نجات د بني اسرائيلنا لبني اسرائيل بني اسرائيل تموي اسكنوا الارض تاسو سیږي په دې ځمکه د خاص د مصر باندې فاذا جاء وعد الاخره ارکل چلا شبل وعده یعنی قیامت جئنا بكم لفيفا من براولو تاسو ټول په یو ځای باندې تاسو به براولو دا فرعونیان په پیارا پیدا کو او بالحق انزلناه او په دې حق باندې موږ نازل کړی دا قران کریم او بالحق نازل او په باندې دا نازل وما ارسلناك الا مبشرا ونذيرا او تمنګ نه لګل پیغمبر علیہ السلام مگر زیر ورکون کې مؤمنانو تو ير ورکون کې کافرانو لرا او قران او دا قران کریم فرقناه منګ دا نازل کړی دی جدا جدا لګل
لتقرأه على الناس دپارا دی چې تداول لی په خلق باندې علی مقتن په مزمزه ونزلناه تنزیلا او موږ نازل کړی دی قران کریم لره لګ لګ وای تو فرمای امنو به تاسو ایمان اوري په دې قران او لا تؤمنوا یا تاسو ایمان نه راوړئ ان الذين اوتوا العلم من قبله بشکا کسان چې علم ورکړي شو تاسو نه وړاندې د دې بن اسرائیل نه وړاندې اذا يتلى عليهم هر کله چې ولستل شو په دې باندې يخر قران کریم په ولستل يخرون للذان ذي ورزيق الله پاک تپسنو باندې پتندو باندې سجدن په سجدا کې ويقولون دیوای سبحان ربنا پاک زمنگ رب دا مخالفت دا وعدینا ان کان وعد ربنا لمفعولا یقینا دا وعد دا رب زمن خامقاک للشوی ویقیدون للثان دی برجیگی پقبل مخنو باندی اللہ پاک تا فسجدہ کی یبکون دوی جاری اللہ پاک تا ویزیدون خشوعا او یزیاتوید دوید پار عاجزی قلتو فرمی ادعو اللہ تاثرہ ولی اللہ پاک یعنی نم دا اللہ پاک اخلی او ادعو الرحمن یا تاثر عبلی رحمن نم دا اللہ پجے صفتی نم رحمن اخلی ایم ما تدعو پکم نمونو چتاس اللہ پاک رابلی فله الاسماء الحسنى فز اللہ پاک دا پارا قیست نموننی ولا تجہر بصلاة کو تجہر مکوا بخبل قرآن پدیمان جکی والندیبتا تکنزل کی استا قرآن تو استا رب تب کنزل کوي ولا تخافت بها او تپټوال مکو په سبق باندې پورا چې صحابه کرام ساده قرآن کریم ته پیدین محروم پاتشي پټوال مکو وبتغي بين ذلك سبيلا تولټو ما بین د دې کلار درمیانا وقلو تو فرمای الحمد لله الذي ټول صفاتنا الله پاک غزاد د پاره لم يتخذ جن دینی ولی ولدن بچی ولم يكن له شریک او نشتا اللہ پاک دا پار اس قسم شریک فی الملک بادشاہے کی ولم يكن له ولی او نشتا اللہ پاک دا پارا سوک دوست من الذل بچگون کی دا تکلیفنا وکبره تکبیرا او تلوی بیانو دا اللہ پاک پلوی سرا تو ملگرو چی سجدہ ووری دلا دا سجدہ بیا اگو ذکر دا قرآن کریم دا سجدہ دا واجبات لنا وآخر دعوانا الحمدللہ